الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. د عمدۃ الاحکام دا نهم نمبر حدیث دے. دا حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرے دا نبی علیہ الصلات والسلام نا ام المؤمنین عائشہ دا مؤمنانو دا مسلمانانو مور، هغه مور چې الله رب العالمین دا غا صفائی طهارت پاکواله پاک دامنی عفت په قران کې ذکر کړي په سورۃ النور کې. دا عائشه رضی الله عنها کنیه چې وا ام عبد الله دادا ابو بکر صدیق رضی الله عنه لروا، او د نبی علیہ السلام په بیبیانو کې، بلکې په صحابه کرامو په بیبیانو کې د ټولو نه پویا صحابیه، د علم په لحاظ، د فقه په لحاظ باندې پویا صحابیه هم، او د نبی علیہ السلام بیبی هم. و نبی علیه الصلاة والسلام د هجرت نه مخکې دوه کاله، یا بعض اهل علم لیکلي درې کاله مخکې د هجرتنا د عائشه رضی الله تعالی عنها سره نکاح کړی و. 2210 احادیث یې امت ته را نقل کړي، چې دا ډیر احادیث دي په مختلفو بابونو کې. په 50 یا په 50 کال د هجرت باندې عائشه رضی الله عنها وفات شوی وه. نو زمونږ د اهل سنه والجماعه د سنیانو مسلک هم دا دی چې صحابه ټول الله رب العالمین د هغوی نه راضي وو، خو خاص کر اهل بیت د نبی علیه السلام بیبیانې، د نبی علیه السلام بچی، په هغې کې عائشه رضی الله عنها دا ډیر د قدر او د عزت والا او محترمه صحابیه وه. څوک چې دې ته کنځلې کوي، څوک چې په دې باندې لعن طعن وایي، دا د قرآن نه انکار دی، لکه نن سبا شیعگان وغیره. نو عائشه رضی الله عنها دا پویه صحابیه وه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي، فرمائی قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام با يعجبه التيمم، دا غبا دا خطر پوالے دیر خوخو، پا هر کار کی خطر پوالے، حتى في تنعوله پا سپلو پا بوٹانو پا پیزار خپو کولو کی، وترجله او پا ویختو گمنزولو کې، که هغه د سر ویښتان وي، که هغه د ګیرې ویښتان وي، و طهوره او په اودس کې به هم نبی علیه الصلاة والسلام اول خی اندامونه وینځل، بلکې و فی شأنه کله په ټولو کارونو کې، و فی شأنه کله. ګورئ، په دې حدیث کې یو څو مسئلې بیانیږي. اول مسئله دا ده چې په دې حدیث کې درې شیزونه ذکر شوي دي، چې هغه سپلی خپو کول،
ویختان گا منزول او دس کول پا دے کے خی طرف والے و نبی علیہ الصلات والسلام خوخو اس پا سپلو کے خی طرف والے خوخول اغا سنگ دے دا اغی تشریح نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے دا بخاری و مسلم کی حدیث دے او دا گو ریاد و ساتی دا یو دا اغا سنتو نے چید اکثر و خلق ورطا فکر نشتا نبی علیہ السلام پرمائی اذا انتعل احدکم فلیبدأ بالیمین کل چی تاسو پیزار سپلی بوٹانا دا اچوی نو تاسو اول د خیخ پینا شروع کوی و اذا نزع او کل چی تاسو سپلی بیا اوباسی نو فلیبدأ بالشمال بیا با دا گسخ پینا دا چپخ پینا شروع کوی ولی ویلی تکون الیمنا اولهما تنعل و آخرهما تنزع و یوجه دارا چه دا خیخ پا با اول دی سپلی تا دن نکی بوتانو تا و آخر بی رستو که چه دا خیخ پا دی پیزار و پا دی سپلو که دیر وقت پاتی شی نو گوری نبی علیہ السلام با خی طرف والی خوخو پا سپلو پا پیزار پا بوتانو اچولو که طریقه سنگا دا بخاری و مسلم حدیث دی چکل ته سپلی بوتان اچوی اول بخیخ پدن نکی خو چکل اوباسی جماعت تروانی کور کی ته سپلی بدلی نو بیا با اول د گسخ پینا د چپخ پینا به اوباسی د نبی علیہ السلام دا طریقه خو خوا تنعلیه مانام دادم دارنگی دویم چې نبی علیہ الصلات والسلام په دې حدیث کې ذکر کړی دی اغه ترجلیه ویختان گمنزول د ټولو ناول خدا خبر یاد وساتئ چې ویخته گمنځول دا سنت طریقه ده نبی علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راغی او دا سر ببرو سر نه مراد دا ویښتان ببرو نبی علیه السلام ورته وفرمایل اکرم شعرک د خپلو ویښتانو عزت کوه په بعضو روایتو کې راغلی من کان له شعر فلیکرمه د چا چې ویښتان وي د هغې عزت کوئ مانا اغا برابروی دا سی جاخه سرونا جاخه گیری دا مگر زی نو یو خو دی حدیث ندا معلوم شوا چی ویختان گا منزول دا بم رسول الله صلی الله علیه وسلم کول امت تی پی حکمم کو خو پا ویختانو گا منزولو که هم خی تربا دی نبی علیه صلاة و السلام شروع کولا خو هر ورځ دا ویخته دا گمنځول او په دې کې ډیکوریشن کول او نن سبا چې دا شیزونه راوتي قسمه قسم شیمپوګانې او قسمه قسم تیل وغیره دا هر ورځ او په هر ګنټه پس بعضې خلکو دا عادت وي خپله ګیره دومره ډیره گمنځول چې روزانه بل کار دی نه وي نبی علیه السلام ګوره د دې نه بیا منع کړی ابو داود ترمیزی کې حدیث دی د عبدالله ابن مغفل رضی الله عنه چنها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الترجل الا غبا دخپل ویختو اکرام بکې گمنځې به خو کله کله جا خوالی ته م پرېګدا دا سنه چې د پورس کې پنځل لزل د خپل ویختانو نتاوي د دې حدیث تشریح واپس په ابو داود کې په بل الفاظ کې راغلی دا چې ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينهانا عن كثير من الارفاه نبی علیہ الصلات والسلام مونږ د ډیر تجاوز نه د دینه مونږ منع کړو د دې ارفاه معنی هم دا ده چې بار بار خپل ویښتو ته نښتې او دغه کله ګمنځې او کله یې سکه او کله ورله تیل ورکې وغیره به هر حال په ویښتو ګمنځولو کې هم طریقه دا ده که دا ګیره ګمنځې اول د ښي طرف نه شروع کوه که دا د سر ویښتان ګمنځې اول د خی طرف نه شروع کوا دا هم سنت طریقه ده حتی په صحیح روایت کې راغلی دی په مسلم شریف کې چې نبی علیه السلام چې کله په حج کې خپل سر خری و نو ام حلاقه و هغه چاته چې سر یې خری و هغه ته یې وویله
ويخوض وأشار إلى جانبه الأيمن أول شمال سر خريد خطر ابن شروكا أو بيا قستر ابن رست براشم جنبي السلام بكل غسلم كو أول بيدا خطر وينزو بيا بيدا قستر اب أو بيبا بطول سرباني أوبر آواجه والي نو ده سر پا ويختانو كي خطر والي دا چه ده دام سنت طريقة ده و تهور دی حدیث که راغلی و تهوری نبی علیه السلام با پاودس که هم اول بی خیتر اپنا شروع کولا تهور ندلتا مراد اودس ده چه اودس کو اول بی خیلا سوینزو بیا گس لاسا اوداس اول خیخ پا وینزل بیا گس اخ پا وینزل نو دا راغلی بلکه پس ای حدیث که راغلی نبی علیه السلام پا دی معنی امر کرده ده دا ابو داود ابن ماجا ابن خزیمه دا صحیح حدیث ده چه نبی علیه السلام پرمائی دا ابو هریره رضی الله عنه روایت ده چه اذا توضعتم فابدؤوا بما یامنکم ای زما ملگرو ای زما امتیانو کلا چم تاسو اودس کوی شروع د خی طرف نکوی دا سمه کوی چه تاسو اول گس لاسینزی بی خی لاس اول گس اخ پینزی چپ اخ پینزی او بی خی نا خی طرف والے کوی نو دا نبی علیه السلام طریقه داوا چه دا خی طرف والی دا با دا نبی علیه السلام خوخو و فی شأنه کلیه پا هر کار که دا نبی علیه السلام خی طرف والی خوخو لکه اخستل خرسول یو دکاندار دیسا شی خرسوی پا خیلاس بانده سودا ورکوا پا خیلاس تی پیسی اخلا الاخذ والاعطا خوراک و سکاک پا خیلاس بانده او بس کې په خیل آسمانی خوراک کې په گس لاسمان په خوراک کې څوک په گس لاسمانی خوراک کې تور ته حکم کوي چې نه په گس لاسمانی خوراک دامه کوي صحیح حدیث کې راغلی مسلم شریف کې چې وسړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ناستو او هغه یاکل بشماله په گس لاس په چپ لاسمانی خوراک کوي نبی علیہ السلام مرتبه لکل بی یمینی که پا خیل از خوراک کوا دا دی حدیث ندا معلومی گی چه سو کم لیده چه پا گسل از خوراک کی داسه موه چه عجی سیب دی خپا بشی مشتر دی خپا بشی ملمه دی خپا بشی نا دعوت کوا اگه بستره دیر متکبر و چه نشم کولی لازت وی عوسم داسه خلقشتا چه مرا دا خو بی گندگی گی زو خو پیدا جوس کم یا پیپسیس کم بی خدا لاز گندگی گی حالان که په دغه خیل از دا خلی تا وڑی خوراک پی کوی وی گنده ده او چی بیاس شیر اخلی بی پا گس لاس راخلی نبی علیه السلام مرتوی لستطاعت بس اللہ دی در نطاقت و اخلی خیرائی و توکڑا و مغا چلو چی حدیث که رازی وی فما رفعها الى فیه او دا لاس چی ده فالج شو پا گس لاس دو وجه خوراک کولونا او آغا پورته نو که خپل خلیتا نو په خیل آسمانی خوراک کول دا سنت طریقه ده بین نبی علیه السلام ویلا ویلیا یأکلن احدکم بشماله ای زما امتیانو په گس لاس گور خوراک بنه کوی ولا یشربن بها او په گس لاس به اوبه پیپسی و غیره چې کوم د سکاک شیزونه دی هغه به نسکی ولی فان الشیطان یأکل بشماله و یشرب بها دا شیطان چه ده دا پا گس لاسمانی خوراک کوی پا گس لاسمان ده سکاک کوی ولا یأخذو بها ولا یعطی بها او دا شیطان چه ده دا پا خیل لاسمان ده چا تا ورک رنگ ورکی او پا خیل لاسمان ده چانا سا شی اخلی نو زما امتیانو تاسو به هم پا گس لاسمان ده چانا سا شی ناخلی پا گس لاس بچا لاس شه نور کوی پا خیلاس بانی را ده خیلاس مسئله دا عام کوی بیدی حدیث که الفاظ دی چه نبی علیه السلام مویلا عائشه رضی الله عنها فرمایی چه نبی علیه السلام با پا هر سکی خیوالی خوخ و خیتر اپوالی خیتر اپوالی خداقی حدیث مطلب دانه ده چه انسان با هر یو کار پا خیلاس کوی ابو داود و احمد کی واپس شرح راغلی حفصه رضی الله عنها فرمائی کان النبی صلی الله علیه وسلم یجعل یمینه لطعامه داخل اس بنبی علیہ السلام د خوراک د پارا
د سکاک د پاره و ثيابه چې کپڑے به مچول اول به د خیل اس نه شروع کولا ويجعل شماله لما سوى ذاك دا غس لاس دا به د قضاء حاجت د پاره انسان چې کله حمام ته لاړ شي باتروم ته لاړ شي قضاء حاجت کوي نو غس لاس به استعمالوي خیل اس پاغي باندې به استنجانه کې په خیل اس باندې به ځان نه صفا کې نو دا د دې حدیث مطلب د نور په هر کار کې به د نبی علیه الصلاة والسلام هغه ښي طرف والی خوښ و. حتی یو روایت کې راغلی دی بخاری کې حدیث دی چې نبی علیه الصلاة والسلام ته یوه پیاله راوړلی شوه او د هغې نه اسکاک وکړو ښي طرف ته یو موړوکی ماشوم ناست و غلام اصغر القوم والاشیاخ عن یساره مشران صحابه کرام آغا ټول د نبی علیه الصلاة والسلام دی ګس طرف ته ناستو نبی علیه السلام خو ښي طرف والی خو چې وکتل د ګس طرف ته ټول ابو بکر صدیق نور غټ غټ صحابه کرام ناستو نو دې ماشوم ته یې وویل یا غلام اتأذن لی ان اعطیه الاشیاخ ستا اجازه شته دا حق ستا دی ځکه ته ښي طرف ته ناست یې نو که ستا اجازه یې د مشرانو له به دا اوبه دا پیاله به ورکم دا ګیلاس به ورکم هغه وویل نه د الله پیغمبره ما کنت لأوثر بفضل منک احدا یا رسول الله زه غواړم چې ستا د لاس شیز اول ما ته راورسیږي زه بل چاته نه نه غواړم نو فاعطاه ایاه نبی علیه السلام دغه ښی طرف ته چې ناست و ماشوم دلی دغه پیاله ورکړه نو ګورئ ګس طرف ته ابوبکر صدیق مشران صحابه کرامو او ښی طرف ته ماشوم ناست و خو د نبی علیه السلام ښی طرف والی خوښ و د دې وجې نه هغه به د ښي طرف نه شروع کوله نو هغه له یې دا ورکو ښي والی نو عزیزانو په هر کار کې ښي طرف والی کوئ حتی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله پریوتو اوده کېدو به نو هغه به بخاری او مسلم کې دا حدیث دی ینام علی شقه الایمن چې کله به بسترې ته لاړو په ښی طرف باندې به سملاستو په ګس طرف مه سملی پړ مخ به نه سملی نو په ښی طرف باندې سملا دارنګې په صفونو کې جومات ته چې ځې ښی طرف ته کوشش کوه چې د امام ښی طرف ته کینی نو په دې حدیث مطلب هم دا شو چې د نبی علیه الصلاة والسلام په هر کار کې خطه خی طرف والی خوښ و او د نبی علیه السلام چې خوښ وي هغه د ځان نه خبرې نه کوي وما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا دا به نبی علیه السلام ته وحی کیدله نو مونږ امتیانو لم پکار دي چې راکړه ورکړه دا په ښی لاس مسافحه چا سره لاس ملاووي دا په ښی لاسه اوبه چې څکې په ښی لاس خوراک چې کې په ښی لاس باندې او دس چې کې شروع د ښي طرف نه کوه غسل چې کې اول د سر ښي طرف وینځه ویښتان چې ږمنځی اول ښي طرف نه شروع کوه که د ګیرې ویښتان وي که د سر ویښتان وي که پریوزي په ښی طرف باندې پریوزه جومات ته ننوځې ښی خپه مخکې کوه چې راوځي ګس خپه مخکې کوه حمام او دارنګې باتروم ته قضای حاجت ځای ته ننوځې ګس خپه مخکې کوه چې راوځي ښی طرف مخکې کوه خو قاعده دا شوه په ښه کارونو کې ښی خپه او چې کوم سړی داسې قضای حاجت لځي یا نورو ځایونو لځي نو هلته ګس خپه مخکې کوه نو حدیث هغه خلاصه دا شوه یو ځل یې ترجمه واورئ عن عائشة رضي الله عنها دا عائشة رضي الله عنها نرواية ديم قالت دي وي كان النبي صلى الله عليه وسلم ونبي عليه الصلاة والسلام يعجبه التيمن چخوخو نبي عليه السلام تخي طرف والي خيوالي في تنعوله پسپلو او پپیزار خپو کولو کی مخ کتير شو چې سپلی پیزار بوټان اچي خیخ په بدن نه کې خو چې اوباسي غسخ پینه به مخ کې اوباسي بخاري مسلم حدیث ده وترجله او په ویختانو غمنځولو کې کاغه د ګيري ویختان وی کاغه د سر ویختان وی د خی طرف نه شروع کوا وتهوره او دارنګ په اودس خپل کې نبی له سلام به د خی طرف نه شروع کولا که غسل بو که عام او دس بو اے وفی شأنه کله پټولو کارونو خپلو کې به نبی علیہ الصلوۃ والسلام
د خی طرف نه شروع کوله. نو د دې حدیث د دې سره مناسبت هم داده د اودس مسلې وي. په اودس کې به هم ته کوشش دا کې چې د خی طرف نه به شروع کې. دا سنت طریقه ده. الله رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو باندې برابر کی، او رب دې زمونږ او ستاسو شوق، مینه او محبت د نبی علیه الصلاة والسلام د احادیثو سره پیدا کی. آمین یا رب العالمین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.